بله سلام ګران زده کوونکو خدای وکړي چې یو ښه ورځ مو شروع کړې راغلو آخر د هفتې ته نن جمعه ده آخر د هفته ده سبا او بل سبا له خیر رخصتي لرئ بیا دوشنبه له خیر ګورو دلته راځو تاریخ نه شروع کوو کوم ورځ ده نن ورځ نن ده فریده جمعه ورځ 14 تاریخ 14 augusti 2020 تیرسوی میاست و یولی آینده میاست سپتامبر چه راتلون که ده هفته ورزی ده موندا تیسته اونسته توشته fredag, lördag, söndag. در fredag رسمی ورځې دي موږ بیا کار کوو یا هم درس وایو lördag او söndag کې قرار کور کې کوم هفته ده زو دسې دلته ګورو هفته ده درې دېرشم هفته vecka 33 اوس زو خپل درسو ته نن تاسو اول هفته کې ما دغه اول کتابچه کې ټول هغه مهم لغتونه تاسو یو سر نه تکراروئ لغتونه مو شروع کیږي دغه ځای نه دغه تاسو دوشنبه په ورځ قیچي کړې وه لکه کارتکونه غوندې تاسو ځان سره لرئ دا اخلئ ټول لغتونه ځان سره تکراروئ دغه لغتونه ټولې تاسو تکراروئ دا فلم هم که کوئ سئ دغه فلم هم وګورئ هماغه لغتونه د تکراریږي یو ګشت بیا او دلته دغه لغتونه په حساب اعضاء د بدن ډیر مهم ده چې تاسو باید اوسې کوئ چې هر جای چې تاسو نه معلوم پوښتنه کوي چې مثلا سترګې ته څه وایي تاسو باید زر اوسې کوئ چې وایي او ګت او مثلا وایي چې ستوني ته چې شي وایي تاسو باید زر ووایي چې هلسن دا تکرار کوي او دغه صفحه هم تاسو که تکرار کوي ډیر به ښه کیږي وار هار هم اون چیرته لري هغه درد تاسو باید ووایي han har ont i magen han har ont i halsen دا هم ډیر تکرار کوي او مریضیانې دغه مختلف مریضیانې چې تاسو ته ورکړل سوې ده تاسو باید اوسې کوئ چې دغه ټول مریضیانې نومونه زده مو یې په سویډني مګر مشکل د تاسو په کارخانګیان کې ما لیسه پیدا کړ مشکل دا و چې تاسو مریضیان اوند سره یو ځای کړې وه وګورئ اوند درد ته وایي او په پښتو ژبه کې که موږ او تاسو وایو د ما ځان درد کوي د ما سر درد کوي د ما لاس درد کوي یو عضو د بدن یادوو درد سره نه دغه جای می درد کوي مګر موږ او تاسو نسو ویلی چې jag har ont i forkyldt په پښتو کې زه ترجمه کوم وګورئ نه راځي زه لرم درد په ریزش کې نه زه لرم درد په معده خرابي کې نه کیږي زه لرم درد په سرچرخی کې نه کیږي زه لرم درد په الرژي کې نه کیږي داسې نو پام وي چې اوند هیڅ وخت تاسو مریضیانو سره یو جای نسئ استفاده کوئ اوند تنها اعضاء د بدن اعضاء سره استفاده کیږي مثلا han har ont i armen تاسو نسئ کوئ چې ووایئ jag har ont i diarré بیخي غلط ده داسې بیخي غلط ده موږ او تاسو پښتو کې هم نه وایو او دري کې هم څوک نه وایي او سویډني کې هم داسې نسته مریضي کې درد سته خو یو جای د بدن درد کوي خپله مریضي خو درد نه کوي نه دغه شی مثلا تاسو نسئ کوئ چې ووایئ jag har ont i höster
زه لرم درد ټوخي کې، زه لرم درد ټوخي کې. ټوخي کې څوک درد نه لري، ستوني کې څوک درد لري. هغه وخت چې څوک ټوخیږي هغه وخت ستوني کې درد لري. یا دغه هفته تکراروئ او ورسره تاسو د دغه هفته بلاګ چې ما و لیسه جوړ کړی دغه فلمونه تاسو دغه هفته تکرار ګورئ. دلته دغه تکست یو ځینې لغتونه او فراسونه یا جملې لیسه ویستلی چې ډیر مهم ده. مثلا هون هوک هغه د مریض، یا هم dåligt خراب دیر خراب. Jag mår dåligt زه خراب احساسام. så synd دیر افسوس، så synd دیر افسوس. krya på dig شفای عاجل تابنده، شفایاب است دسی مانا ورکی. یا گورو دغه لغتونه چې لیسه دلته لیکلی ده ویلی ده jag har ont i huvudet. تاسو کولی سئ چې ووایئ jag har ont i huvudet، یو عضو د بدن ده نه. دلته کولی سئ چې تاسو ووایئ زه درد لرم په سر کې مې، مګر تاسو نسئ کولی چې ووایئ زه درد لرم ټوخي کې، زه درد لرم طب کې، داسې نسئ ویلی. jag är sjuk زه یم مریض. jag mår inte bra زه ښه نه احساسوم. jag mår dåligt زه خراب احساسوم. så synd ډیر افسوس. krya på dig شفایاب است. han är snuvig. snuvig یعنی د پزه نه اوبه بهیږي. snuvig هغه ته وایي. han är förkyld. förkyld هم همدغه ریزش ته وایي. huvudvärk د سر درد او ont i huvudet دواړه یو معنا ورکوي، دواړه درد په سر کې معنا ورکوي. زه لرم درد خپل سر کې. huvudvärk او ont i huvudet دواړه یو معنا ورکوي. اوس زو اصل کارخانگیانو ته ګورو. تاسو اصل کارخانگیان یو خود دغه تکست چې تاسو لرئ دغه تکست راوړئ دلته لیکئ. بیا ورپسې یو فلم لرئ تاسو fredag 14 augusti دلته یو فلم ده. Lia går till apoteket وایي Lia زیتر اپوتک پورې. دا فلم تاسو ښه ګورئ څو ګشته. بیا ورپسې دغه سوالو ته جواب ورکوئ. skriv svar på frågorna وایي ولیکئ پوښتنو ته جواب. hur mår Lia وایي څه حال لري Lia. var handlar Lia چیرې نه خریداری کوي Lia. vad shoppar Lia چی شی خریداری کوي Lia. چیرته خریداری کوي Lia او چی شی خریداری کوي Lia. چیرته او چی شی دا تاسو نه غلط ونیسئ. vad kostar paketet څومره قیمت لري د دې هغه پاکټ چې واخیست. vad gör Lia hemma چی شی کوي Lia کور کې. دا هم fredag 14 augusti ده. kroppen د بدن اعضا. skriv ولیکئ. دلته تاسو هر یوی جلا جلا لیکئ. هغه کارتو سره که مو تکرار کړي دا کولی سئ چې تاسو ډیر آسانه ولیکئ. ښه درسونه مو همدومره و. خدای وکړي چې تاسو پوه سوي یاست. بیا هم که تاسو ته کوم سوال پیښیږي یا پوښتنه پیښیږي تاسو کولی سئ ما سره یا لیسه سره
په تماس ښه ورځ ولرئ. خدای مو په امان.